دوی په مدیریت باندې خبره کوي، یو مدیریت عاجل دی، یو مدیریت دوامدار دی. ما فکر باندې دا سیده چې د عاجل مدیریت لپاره دوی باید په څېړنیزو کوم مقالې چې وي هغې کې خو به د مدیریت لپاره د دوی سره لارې چارې هغه په ګوته کېږي چې څنګه دلته امارتي ادارې کولی شي دغه روانو وضعیتونو یا مثلا موږ چې کوم طبیعي زیرمې لرو د هغې څنګه مدیریت کېږي، د پیښو څنګه مدیریت کېږي، د چاپېریال مدیریت څنګه کېږي. یو خدای چاپېریال موږ بیا هغه ونې ته هم ډېر زیات ضرورت لرو. دا دوم بخش دی چې دې کې زه فکر کوم چې موږ ډېر زیات څېړنو ته به ضرورت ولرو چې د دې مدیریت څنګه کېږي. ځکه مخکې که تاسې فکر یې ډاکټر صاحب وویل هغه مخکیني استاد چې موږ هغه وسایل نه لرو چې موږ ته د سیلاب د راتلو نه مخکې موږ ته خبر راکړي، نو موږ به دې ته ډېر ضرورت ولرو چې دې بخش کې موږ کار وکړو. آخرنۍ خبره دا ده چې دلته عوامل مسله چې ده مهمه دا ده، پښتانه وایي چې اوبه چې د ورخ نه وچې نه شي مخکې نه بندېږي. موږ باید د دې عواملو باندې خبره وکړو چې موږ د چاپېریال یا موږ د پیښو عوامل څه شي دي. کله چې عوامل په ګوته کېږي بیا خبره دا ده په څېړنیزو مقالو کې دې باندې ډېر بحث وشي چې دې بنسټیز مخنیوی څه شی دی. که بنسټیز مخنیوي باندې هغه ونه شي، یوازې هغه مدیریت چې د روان وضعیت کې موږ ورسره مخامخ د موږ دپاره کفایت ونه کړي. زه وایم چې دې هغه له ډېره توجه ده. آخرنۍ پکار ده، آخرنۍ غوښتنه زما دا ده د دلته موجوده محصلینو نه، علمي کادرونو نه، استادانو نه په ډېر احترام سره چې دوی کومې مقالې لیکي په دې باره کې څېړنې کوي، هغه باید یوازې د مجلو تر چاپه پورې یا په نړیوالو ژورنالونو پورې دې پورې محدوده پاتې نه شي. ځکه ډېرې ادارو کې چې کله ستراتیژیک پلان جوړېږي، کلنی پلان جوړېږي، هغه اکثریت هېڅ نه کوي چې نړیوال ژورنال ته یا مراجعه وکړي یا یو مجلې ته مراجعه وکړي. که دوی دغه کوي دا رسما دوی د هغه ادارو سره چې د مختلفو بخشونو کې کار کوي د هغو سره رسما شریک کړي او دا په هغو باندې موجب شي چې هغوی په د خپلو پلانونو برخه وګرځوي. زه خو د چاپېریال ساتنې په نمایندګۍ دې ځای کې زه ورسره ژمنه کوم چې د دوی کومې مقالې څېړنیزې موږ ته راځي، څېړنیز معلومات موږ ته راځي، هغه موږ د خپلو پلانونو برخه ګرځوو، هغې نه موږ پوره استفاده کوو. ځکه موږ په دې حقیقت واقعیت باندې پوهېږو چې موږ د ورځې نه بلې ته د ډېرو مشکلاتو سره لاس او ګرېوان کېږو او دې ته ضرورت لرو چې زموږ سره زموږ علمي کدرونه، زموږ علمي مراکز، علمي مؤسسې دا باید د موږ سره لاس یو کړي. ځکه د افغانستان چاپېریال، د افغانستان فعلي وضعیت دې ته نجات ورکول یا د دې مدیریت دا یوازې د امارتي ادارو کار نه دی، تر څو پورې په دې کې عام ملت، په دې کې علمي مؤسسات او امارتي ادارې دا ټول سره لاس یو نه کړي، تر هغه پورې نشي کولی چې ملت هغه خیر راوړي چې کوم په دې ځای کې هدف دی، مقصود دی او په ټوله کې د ملت تر ژوند پورې تعلق لري. نو دونه غوښتنه دا ده چې څه کوي هغه باید په منظم شکل باندې د زمونږ د چاپېریال ساتنې ادارې سره شریک